نه کسان په مرکز او 230 په 40 ولایتونو کې څارنوالۍ ته ورپيژندل شوي. د بازرس ادارې مشر غزل حارث ملت د حساب ورکونې په موخه جوړه شوې غونډه کې وویل دوی د کرونا وایرس لپاره په لومړي پړاو کې د ځانګړي شویو سرچینو او بودیجه لګولو پروسه ارزولې او له مخې په 40 ولایتونو کې 230 کسان او نه په پلازمینه کابل کې څارنوالۍ ته ورپيژندلې دي. اغلی حارث وایي د دوی ارزونې له مخې د کرونا په لومړي پړاو کې په ولایتو کې د روغتیایي او نورو توکو په پیرولو کې درغلي شوې او د بازار څخه په لوړ قیمت اخیستل شویدی. در چند مورد خلاصه میشه، اولی که خریداری ها بسیار با قیمت بلند صورت گرفته بود. اداره بازرس کاملا درک میکنه که وضعیت اضطراری بود، قیمت ها در بازارها ثابت نبودن و در پالویش مسدود بودن مرزها چالش ما را بیشتر ساخته بود، مشکل ما را در سطح بازارها بیشتر ساخته بود. اما با وجود تمام از این، با در نظر داشته تمام از این موارد، باز هم وسایل و تجهیزات و ادویه و سایر مواردی که در ولایت خریداری شده با نرخ بسیار زیاد بلند خریداری شده. هر زیاته کړه د دوی موندنې ښایي چې د کرونا وایرس د خپریدو د لومړي پړاو پر مهال په درې ولایتونو کې د کم عاید لرونکو کسانو سره د کم کومکي بستو په مرسته کې هم شفافیت موجود نه و. قسمت توزیع بسته های کومکي د سطح ولایت یک روند همسان وجود نداشته، هر ولایت به ابتکار خود پیش رفته و با چالش های متفاوت در سطح از این ولایات به نظر می رسه. حارث ټینګار وکړ چې د عمومي پلټونکي دفتر د عامې روغتیا په وزارت کې د خپلو تفتیشونو په پایله کې وموندله چې د کرونا پر وړاندې د مبارزې په لومړي پړاو کې په وزارت کې د قراردادونو خراب مدیریت یو جدي ستونزه وه. د دې ادارې د مسولینو په وینا د اکسیجن نشتوالی او په روغتونونو کې د درملو نشتوالی لویې مسلې وې. یافتهای اداره بازرس در رابطه به ضعف مدیریتی در سکتور صحت در افغانستان، سکتور صحت متاسفانه دچار مشکل جدی ضعف مدیریتی بود در جریان موج اول کرونا و ای باعث شده بود تا خدمات ارائه خدمات صحی به شکل بتی پیش بره و در نهایت در یک مقطعی مردم حتی امو اعتماد را که بالای سکتور صحت داشتن امو اعتماد مردم هم تضعیف شد. حارث و ویل چی دوی تا دنده ورکل شوی و چی پا کابل که دی قرنطین پر محال دی وچی روڑی پا ویش که دی فساد تورون سرینی وکری کسه هم اغاز زیاده کرد چی تفتیش تیده دمان نهایی شوی او دی بشپریدو پر مرحله که دی خو پا خبره چی دی دوی مندنی پا گوتکوی چی پا دی پروسه که دی فساد حجم او حد دی رسانه راپورونو که منعکس شوی